बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम द इंग्लिश टू पश्तो लर्निंग कतुनको नन जमोंग द इंग्लिश टू पश्तो लर्निंग په دې کلاس کې د انګلیش مشکل الفاظ دي یعنی موږ چې ورته په پښتو کې ګران ټکی وایو نن هغه ګران ټکی مونږه خپل کوشش کړی دی او په دې کلاس کې مو یو څو تاسو د پاره راوړی دي اولنې لفظ دی ګډ د ګډ معنی دا ښه You is my good friend. ته زما ښه ملګری یې. بل لفظ دی best. The best معنی دا ډیر ښه. Ali is my best teacher. Ali زما ډیر ښه استاد دی. بل لفظ دی bad. The bad معنی دا خراب. I had a bad day. زما ورځ خراب وه. بل لفظ دی awful. The awful معنی دا ډیر خراب. I don't like that hotel because their food is awful. یعنی زما دا هوټل نه دی خوښ په دې کې خوراک ډیر خراب وي. بل لفظ دی ٹیسٹی. د ٹیسٹی معنی دا مزیدار. د کیک از ٹیسٹی. کیک مزیدار دی. بل لفظ دی ڈیلیشیس. د ڈیلیشیس معنی دا ډیر مزیدار. د مینگوز آر ڈیلیشیس. امونه ډیر مزیدار دی. بل لفظ دی کوائٹ. The quiet معنی دا چپ یعنی خاموش. Ali is always quiet in the class. Ali هر وخت په کلاس کې خاموش وي. Silent معنی دا بیخي خاموش. I have been silent so far. یعنی زه تر اوسه پورې بیخي خاموش یم. بل لفظ دی fast. The fast معنی دا تیز. The train is moving fast. Train په تیز روان دی. بل لفظ دی quick. The quick معنی دا ډیر تیز. I am quick in learning anything new. زه په نوي هر څه زده کولو کې ډیر تیز یم. بل لفظ دی expensive. The expensive معنی دا ګران. This house is expensive. دا کور ګران دی. بل لفظ دی costly. The costly معنی دا ډیر ګران. It will be a costly for you. دا بتا تا ډیره ګران شي. Small. The small معنی دا وړوکی. This is a small problem. دا وړه مسله ده. بل لفظ دی tiny. The tiny معنی دا بیخي ورکوټی. The buildings look tiny from the air fly. یعنی بلډینګونه د جاز نه ډیر واړه ښکاري. بل لفظ دی dry. The dry معنی دا سپور. My skin becomes dry in winters. یعنی زما د مخ دا پوټکې په یخنۍ کې سپور وي. بل لفظ دی fast. The fast معنی دا ډیر سپور. The sun has forced the grass. یعنی نور واخه بیخي وچ کړل. بل لفظ دی hungry. The hungry معنی دا وږی. Bring the bread. I am hungry. یعنی ډوډۍ راوړه زه وږی شوی یم. بل لفظ دی starving. The starving معنی دا ډیر وږی. یعنی بیخي د مرګي حالت چې کومي هغې ته وایي starving. In many countries people are starving.
یعنی د ډیرو ملکونو خلق د لوږې نه مري. بل لفظ دی شور. د شور معنی ده یقین. I am sure that he will come tomorrow. یعنی زما یقین دی چې هغه به سبا راشي. بل لفظ دی certain. د certain معنی ده پوره یقین. Are you certain that the laborers in on leave today? یعنی تا ته پوره یقین دی چې مزدوران نن په چوټۍ دي. Angry. د angry معنی ده غصه. Why are you angry? ته ولې غصه یې؟ بل لفظ دی furious. د furious معنی ده ډېره غصه یعنی ډېر غصه ناک. My father is furious at me. زما پلار په ما ډېره غصه کوي. بل لفظ دی cold. د cold معنی ده یخ. Today is very cold day. نن ډېره یخه ورځ ده. بل لفظ دی freezing. د freezing معنی ده ډېر یخ. Don't visit Murray this month. It is freezing. یعنی مری ته په دې میاشت کې مزه. هغه ډېر یخ دی. بل لفظ دی fat. د fat معنی ده تیار. He is fat. هغه تیار دی. بل لفظ دی obese. د obese معنی ده ډېر تیار. I have become obese. یعنی زه ډېر تیارېږم. بل لفظ دی perfect. د perfect معنی ده پورا. You both are perfect for each other. تاسو دواړه د یو بل لپاره پورا یې. بل لفظ دی flawless. د flawless معنی ده بیخي پورا. This room is flawless. دا کمره بیخي پورا ده. بل لفظ دی easily. د easily معنی ده اسانۍ سره. We found your house easily. مونږ ستاسو کور په اسانۍ سره پیدا کړو. بل لفظ دی effortlessly. د effortlessly معنی ده ډیر په اسانۍ سره. I speak Urdu effortlessly. زه اردو په اسانۍ سره وایم. بل لفظ دی skinny. د skinny معنی ده مانده. I am skinny. زه مانده یم. skeleton. د skeleton معنی ده ډیر مانده یعنی د ډانچې برابر. You are skeleton. ته ډیر مانده یې. old. د old معنی ده زوړ. This is an old house. دا زوړ کور دی. ancient. د ancient معنی ده ډیر زوړ. This is an ancient fort. دا ډیره زړه قلعه ده. بل لفظ دی deep. د deep معنی ده جوور. He is lost in deep thoughts. هغه په جوور سوچ کې تللی دی. بل لفظ دی profound. د profound معنی ده ډیر جوور. He has profound knowledge of English. هغه سره د انګلیش ډیر جوړ نالج ورسره دی. بل لفظ دی difficult. د difficult معنی ده ګران. Don't ask me a difficult question. زمانه د سخت د ګران سوال تپوس مکوه. بل لفظ دی arduous. د arduous معنی ده ډیر ګران. This is an arduous task. دا ډیر ګران کار دی. بل لفظ دی crowded. د crowded معنی ده رش. د بازار is crowded. په بازار کې رش دی. بل لفظ دی bustling. د bustling معنی ده ډیر رش. The bazaar was bustling with shoppers. په بازار کې د سودا اخیستونکو ډیر رش دی. بل لفظ دی lively. د lively معنی ده ژوندی. Your teacher is lively person.
ستاسو استاد ژوندې سړی دی. بل لفظ دی vivacious. د vivacious معنی دا بیخي ژوندې. She is vivacious woman. هغه بیخي ژوندۍ ښځه ده. بل لفظ دی afraid. د afraid معنی دا ویره. I am afraid of losing you. زه ویریږم چې ته رانه ورک شوې. بل لفظ دی fearful. د fearful معنی دا ډېره ویره. I am fearful of dogs. زه د سپو نه ډېر ویریږم. بل لفظ دی dirty. د dirty معنی دا ګنده. My cloth is dirty. یعنی زما کپڑے ګنده دي. بل لفظ دی filthy. د filthy معنی دا ډېر ګنده. His mind is filthy. د هغه ذهن ډېر ګنده دی. بل لفظ دی important. د important معنی دا اهم. It is an important decision of your life. دا ستا د ژوند یو اهمه فیصله ده. بل لفظ دی crucial. د crucial معنی دا ډېر اهم. There is a crucial match today. نن ډېر اهم میچ دی. بل لفظ دی رومي. د رومي معنی دا کلاو. We need a roomy room. مونږ ته د کلاو کمرې ضرورت دی. بل لفظ دی spacious. د spacious معنی دا ډېر کلاو. It is a spacious house. دا ډېر کلاو کور دی. بل لفظ دی beautiful. My village is beautiful. زمون کلی ښایسته دی. بل لفظ دی exquisite. د exquisite معنی دا ډېر ښایسته. The home decoration was exquisite. یعنی د کور نقش و نگار ډېر ښایسته و. بل لفظ دی love. د love معنی دا مینه. You are love me. تاسو ما سره مینه کوئ. اخیری لفظ دی adore. د adore معنی دا ډېره مینه. I adore you. زه تاسو سره ډېره مینه کوم.